سلامونه دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به اوسئ. نو دغه ویډیو خصوصا هغه چا دپاره ده کوم څوک چې کاناډا ته نوی راغلی اوسیږي او د کار په لټه کې وي. ځکه چې اکثر دوستان دلته ګورم زه هغوی د دې څخه شکایت کوي چې دلته موږ د کار نه پیدا کیږي. نو چې تاسې کله دلته راغللی نو تاسې به ځان ته کار سره رقم پیدا کوئ. نو ویډیو تر پایه پورې وګورئ نو مکمل معلومات تاسو سره زه شریکوم. نو چې کله تاسې کاناډا ته ورسېدلی، اول خو لومړی چې بیخي نوی تاسې ورسېږئ، فوکس په دې باندې تاسې کوئ چې تر څو تاسې دلته حد اقل ورک پرمټ تاسې ترلاسه کړئ، چې تاسې تر څو دې ته الیجیبل شئ چې په هر ځای کې تاسې د کار دپاره پوښتنه تاسې وکولی شئ، هر ځای ته تاسې سی وي ولیږلی شئ. نو که چېرته تاسې دلته د کار اجازه ونه لرئ نو طبعا خلکو ته مشکلات ډېر زیات دي چې دلته کار پیدا کړي. نو هغه کسان چې هغوی ورک پرمټ نه لري نو هغوی ته هم بعضې لارې شته چې هغوی څه باید وکړي. نو همدغه ویډیو په جریان کې تاسو سره زه شریکوم. نو لومړی راځم هغه کسانو ته چې هغوی دلته ورک پرمټ لري او دلته کار نه لري، څه باید وکړي. نو چې کله تاسې ورک پرمټ واخیسته، بیا هغې نه وروسته اول خو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې که چېرته تاسې یو سکل تاسې زده لرئ، په یو بخش کې تاسې ماهر هستئ، یعنې په افغانستان کې که چېرته په ساختماني کار کې تاسې ماهر هستئ، که چېرته تاسې په نورو بخشونو کې که په هر بخش کې تاسې ماهر هستئ، نو د ماهر کارګرو دپاره دلته په کاناډا کې هغوی د داسې نه وایي چې دلته کار نشته. ماهر کارګرو دپاره دلته ډېر زیات کارونه شته دي. نو مهمه خبره دا ده چې تاسې باید د کار اجازه ولرئ، ورک پرمټ تاسې ولرئ. نو اول خو تاسې چې کله دلته ورسېدلی یو پروفیشنل سی وي باید تاسې جوړ کړئ. خیر که تاسې تعلیم کړي وي او که تعلیم تاسې نه وي کړی نو تاسې یو بخش کې یو مهارت تاسې لرئ، هغه که ساختماني بخش که هر بخش وي نو تاسې باید ځان ته یو سی وي جوړه کړئ. نو که تاسې سی وي خپله نشئ جوړوی نو دلته بعضې ادارې دي چې همدا د ریفیوجي سره، البته چې څوک دلته نوی راغلی اوسیږي هغوی سره کومک کوي، سی وي درته جوړوي همدا د کاناډا په فارمټ کې. چې سی وي درته جوړه کړه نو ته بیا کولی شي چې هر ځای ته ورشي. اول خو فزیکي ډول هم ته کولی شي چې بعضې دلته رسټورانټونه دي، د هندوانو دي، د ایرانیانو دي، د افغانیانو دي، نو ته کولی شي اول خو په فزیکي ډول هم ته ورشي، هلته خبره وکړي، هلته سی وي دې ورکړي. نو ورته وایي چې هر وخت که چېرته کارمند دفتن ضرورت وي، خو چې کله هلته خبره کوي نو دفتن دې نیسي، که نه هلته حد اقل سی وي ورته ورکړه چې هر وخت هغو ته کس په کار نو طبعا درته زنګ وهي. دا یوه لاره ده. نو بله لاره دا ده چې تاسې کولی شئ دا د انډیډ په ویب سایټ کې، جاب بینک په ویب سایټ کې دومره ډېر وظیفې دي. لینکدین تاسې فعال کړئ چې هلته تاسې ځان ته یو پروفایل جوړېږي، هر څه منظم ډول چې هر وخت تاسو ته چې په کومه ساحه کې تاسې اوسېږئ هماغه نږدې چې څومره وظیفې اعلانېږي تاسو ته حتی چې په ایمیل کې درته نوټیفیکیشن درته درکوي. نو تاسې کولی شئ په دغه بخش کې هم ډېر په اسانه طریقه باندې تاسې ځان ته کار پیدا کړئ. تاسې کولی شئ چې ځان ته یو برقي باسکل تاسې واخلئ، نو تاسې ځان ته دوردش تاسې وکئ، اوبریج تاسې وکئ. نو دا خو آسان کار ده. حد اقل په دې کې تاسې د ورځې $140 تاسې پیدا کولی شئ. نو دا چې بیخي تاسې کار ونه کوئ نو او کار پسې هم تاسې وګرځئ نو ورسره تاسې د دوردشت او اوبریج هم تاسې وکئ. یو برقي سایکل تاسې ځان ته واخلئ، نو د ورځې 4 ساعته 5 ساعته 6 ساعته که چېرته تاسې په همدغه په بایسیکل باندې هم که چېرته تاسې کار وکړئ نو تاسې هغه د ورځنۍ مصرف تاسې ویستلی شئ. نو دې نه چې تاسې غونډه ورځ په کور کې قرار په اتاق کې کښېنئ نو ښه خبره دا ده چې هم تاسې کار پسې وګرځئ یو رسمي ځای کې، هم تاسې اوبریډس او دوردش تاسې وکئ. او بله لاره دا ده چې نو تاسې ورشئ ورک بي سي ته، ورک بي سي کې تاسې ځان راجستر کړئ. نو هلته تاسو نه پوښتنه کوي چې ته په کوم بخش کې غواړې چې ته کار وکړې. اول خو تا نه پوښتنه کوي چې یعنې په کوم بخش کې ته مهارت لرې. که چېرته کوم بخش کې مهارت ولرئ ښه تر ښه، که چېرته په کوم بخش کې مهارت تاسې نه لرئ نو هلته هر بخش کې چې تاسې کار کول غواړئ نو تاسې ورته وایئ چې فرض مثال د ساختماني په کارونو کې دا بخش یعنې په دغه بخش یا نلدواني بخش کې زه غواړم چې کار وکړم، یا پینټینګ بخش کې زه غواړم کار وکړم، یا په نورو بخشونو کې که په هر بخش کې تاسې غواړئ نو هلته تاسې راجستر کېږئ. نو همغه ورک بي سي تاسو ته کار پیدا کوي. نو تاسې یو شرکت ته هغوی خپله معرفي کوي. نو چې کله کوم شرکت سره هغوی خبرې وکړئ بیا هغې نه وروسته تاسو سره تماس. نو دا یې طریقې دي. که چېرته دا هر یو طریقه تاسې په کار واچوئ نو زه فکر نه کوم چې تاسې بېکاره پاتې شئ. نو تاسې وایئ چې والا دلته کار نشته، دا د هغه ده، نو کار هم شته، هر څه شته دي. دا خو افغانستان نه ده چې دلته کار نه وي، دنیا ډک کارونه دي. خو که چېرته دغه چې کوم طریقې ما تاسو ته وښودلې دغه طریقو څخه تاسې کار واخلئ.